بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مینوالو زوز امرت بنری دا پروگرام دا میڈل ایسٹ ملمان سر استاد درانه خدمت کې حاضر یم. د مینې او خلص پر ځونه وړاندې کوم کتون کو زمون ډیرو ماینانو چې کم د خیبر میڈل ایسٹ کتون کې دی کاغه په گلف کې دی کا او پاکستان کې دی چر چر تم دینو دا غوې دا یو خواهش او چیرې زمونږ باز داسې مسلې دي چې مونږ غواړو چې هغه کا داسې تاسو مطلب دا دی د یو ای کې یا په پاکستان کې داسې وکیلان صاحبان دی هغه په زمونږ په وړاندې راولي او مونږ دا غوې سره خپلې د مسافرو چې کم ستونزې دي په دلته کې دی یا د دې خلکو په وطن کې دی اکثر زمونږ زیات بیرنمل پاکستانیان دای چې دای په وطن کې چاته پلاټ اغستې کور اغستې چا په قبضه کړی نورې داسې مشکلاتې په خپل کورونو کې اکثر داسې مسلې چې مطلب د دلته رونو او رشتہ دار وي د جیدات په ځان پسې لیکلي نو اکثر زمونږ زیاتو کتونکو دا یو خواهش او چیرې کا پروګرام کې د میډل ایسټ ملمانه کې وکیلان صاحبان راشي او مونږ هغوی نه د خپلو مسلو حواله سره پوښتنه وکړو نو کتونکو نن مونږ کوشش کړی دی او مونږ یو وکیل د پاکستان ډېر سینیئر وکیل د پېښور های کورټ ډېر های سینیئر وکیل دی هغه مونږ ستاسو په وړاندې راوستی یو د یو ای کې چې کوم د بیرمل پاکستانیانو د نور کمیونټي خو هم د هغې سره سره د بیرمل پاکستانیانو خدمت کې دا دواړه مونږ ستاسو په وړاندې راوستي زمونږ ړمبنی میلمه چې دی هغه ممبر پاکستان بار کونسل هم دی په دوه ځله یعنی په 2018-2019 کې د پېښور های کورټ بار اسوسیشن پرزیډنټ هم پاتې شوی دی سینیئر وکیل سید عبدالفیاض صاحب چې دی هغه ته مونږ بلنه وکړې نن زموږ سره میلمه دی وکیل صاحب په خیر علی تاسو ته بخیر علی وعلیکم السلام په خیر جی ٹھیک ٹھاک ډېره مننه په وړاندې راغلو ډیر مننه وکیل صاحب تاسو رااله ټایم مو وستو کتونکو زمونږ دویم میلمه چې دین واغه هم ایډوکیټ دی وکیل دی واغه په متحده عرب امارات کې مطلب د ډیر کمیونټي خدمت کې خدای سره سره د اعزاز او ته حاصل دي زیات کوشش دا کوي چې دا خپل پاکستانیانو چې کوم منډي تړي دا و چې کوم کوش مشکلاتي هغه د پر کوششونه کوي کاشف علي ایډوکیټ زمونږ سره ناشته کاشف سره په خیر علي تاسو بخیر علي او یو بزه دا ویم چې هغه مطلب چې سپینې خبرې وښېږي که نه زمونږ سره چې دواړه ناست یم دواړه وکیلان هم دي یو سینیئر دی خو دې کې دا دی چې یو پکې استاد او شاګرد هم دی که نه نو عبدالفیاض صاحب چې دی سید عبدالفیاض صاحب د ډېر وخت نه وکالت کوي پېښور کې او خلک ورسره ډېره مینه کوي د ډېر وخت نه زه یې پېژنم او که مونږ هم ورته چې داسې خدمت چې هغه څه وتوي د الله د رضا دپاره وکیل صاحب دا منډه تړلې د الله د رضا دپاره نو هغه دی بغیر څه د لالچ د هغه منډې تړلې والی دي بل دی کې دا یو کوالټي ده چې کم د دوی شاګرد دی نو هغه چې په نړۍ په هر یو کونه کې دی او که هغه د دوی نه څه مشوره وي نو په نیمه شپه باندې ورته دی حاضري د هغوی سره په کیس کې هم مشوره کوي تعاون کوي او که نور څه مشکلات وي نو هغه هم نو نن دا ده چې کاشف علي چې دی هغه د سید عبدالفیاض صاحب شاګرد هم دی او دواړه زموږ سره پروګرام کې ناست دي فیاض صاحب زه وایم چې اول دا راته لږ ووایه چې پېښور کې تاسو ناست وکالت کوي د پوره صوبې د مختلفو ضلعو نه خلک راځي په دې کې کېدای شي چې بیرنمل پاکستانیان هم رابې دی کې دا هغې هم ډېر زیات مشکلات دي او زموږ ته کم چې مسافرونه وي نو دی ګیلې ډېرې زیات یاره وي مونږ ته زموږ ملک والم په ښه نظر نه ګوري که عدالتونه دې هم راته نه ګوري په که پولیس ته وي که د ایرپورټ نه بهر ګاډې راوځي پته لوي چې په دې کې د بار ملک بیګونه پراته دي نو هغه هم رانه وړاندې رستو کېږي چې سوم څه ورکړي دی نه پرېږدي که نه نو دا راته ووایه چې زیات تاسو له کوم کیسونه چې راځي په دې کې د بیرنمل پاکستانیان هم تاسو مخې ته داسې څه کیسونه راځي که نه زمرود صاحب اول خو ډیره ډیره مننه د پروګرام ته د بلاولو خو څومره پورې چې ستاسو د بهر ملک د ملګرو خبره وکړه چې مونږه بهر ملک لاړ شو په ګاډي کې په ایرپورټ نه وځو په ګاډي کې چې کوم دي بیګونه مطلب د پولیس والا سي کې نایمو سره چیړچاړ کوي زه خپله پولیس هم ریپرزینټ کوم ډېرې کیسونه کې صحه د پورې خبره ټیک هم ده خو ډېره غلط هم ده او بل یو خبره وکم زمونږ مرحوم چیف جسټس و طارق پرویز صاحب هغه سره ما یو د پانسۍ کیس چې کوم دی ارګوګولو نو هغه ما ته ویي چې په دې کیس کې تفتیش غلط شوی دی
نو چې کوم زما کلاینټ وو نو هغه پاسېدو او جسته برې دره کېویل ما ورته چې کېنه ما سنپ هم خدای شته چې ته خبره وکیل لي خبره چې ته به خبره نه کې نو هغه ورته ویل چې سر آی هاو این ابجیکشن ریګارډنګ یور کویری چې دې تانېدار چې کومې وي د پی سي اغېستې وي نو هغه ورته وي هغه جج صاحب چیف صاحب ورته وي چې اټ هیز بیکم ا ټریډیشن ناو ان پاکستان نو بس ښه هم شته خراب هم شته دی واقعي کېږي خو بهرحال کښت کېږي نو تپوس کول والی شته که خیبر پختونخوا ونته کې صوبه کې مطلب دار الحمدلله د پولیس کا ریسپانسیبل دی د ډیوټیز نو که هغه چا سره داسې درد کارو چې نو افسران داسې شته دی چې هغه تپوس کول والی هم دي او څومره پورې چې د بهر ملکونو د ملګرو خبره ده نو ما سره ډېر داسې کیسونه وي چونکې زه چونکې کریمینل سایډ باندې پریکټس کوم نو غریبانان د دښمنۍ د وجې نه مقصد دارې ملک یې پرېښي دلته په قطر کې په سعودي کې په دوبۍ کې یوې کې نوغري کوي نو چې کارونه یې راته ویلي دي کارونه عمر کې د چا وسوي پیسو باندې به د فیس والو کار وکړو که نه مطلب دارې ریپرزینټ کړو او که د چا وسنې نو فی سبیل الله کارم کوو دا نه غرجه نه کوو دا هم په دې خدمت کوی جی نو کېږي الحمدلله دا نه چې نه کېږي ګیلي مې نه مانی بوي که ګیلي یو شیپ ما ته تاسو وښایي چې دې کې دې شیز باندې ګیله کوي به جواب درکړم پراپرلي دا راته وکیل صاحب چې تاسو له کله کیس راځي نه وی لکه مطلب دا دی تاسو دا ګورئ چېرته دې کې دا کم یو په حق دی یا په ناحق دی که داسې سړی تاسو له راغی چې تاسو پوهېږئ چېرته دا دی په ناحق دی دا حق دا خو دا بل دی نو هغه کیس اخلی که نه چونکې سایډس دي که نه زه کریمینل سایډ پریکټس کوم یو سیول سایډ دی یو کانسټیټیوشنل سایډ دی نو د سیول سایډ خبره خو ځکه نه کوم چې هغه به سیول سایډ باندې کوم وکیل به پراپر جواب درکړي خو زما یې څومره ایکسپیریئنس دی چونکې 30-31 سال زما شو زما خپل خیال دار چې هغه ته دا پته لګي چې د دې سړي حق جوړیږي یا نه جوړیږي زه به د خپل کریمینل سایډ خبره کوم چونکې مرډر کیسز زموږ په صوبه کې زیات دي دا نه چې نور صوبه کې نه خو دلته پښتانه په معمولي خبره باندې خامخا مرډر کوي جګړې کوي خبره یې په معمولي کنځلو باندې په معمولي ځمکه باندې حق مینه جوړیږي خپل سره به جګړه وکړي هغه نه بل کیسه جوړ شي مړې پکې د ماشوم په جګړو باندې جوړه جګړه وشي پکې دوه درې تنه مړ شي نو دا مړي حدا پورې ورته خبر وکم مثلا یو سړی دا وایي چې زما مخکې فلانی فلانی رالو هغه مطلب دا دی ویشتو دی زخمی شو نو دا خلک چې کوم دی د مرګ په وخت کې دروغ وایي کار به یو کړي دوه تنه درې تنه شپږ تنه اووه تنه لس تنه به چارج کړي او بل یو خبره بل هم وي چې ګواه په موقع باندې نه اکثر او دی ویزه په موقع باندې نو مونږ چې کوم دی دا نه وایو چې مړې نه رسې مونږ وایو چې مړې شوې دی خو ته په دا موقع باندې نه وې او که ته زخمی په دې کیس کې نو ستا پرزنس چې کوم دی هغه اسټبلش دی ته اسټبلش مین چې مطلب ته په موقع وی چې ته لګېدلې په موقع باندې خو ته چې څه وی نو ته دروغ وی دروغ څنګه وی واقعیات چې کوم دی یو کړی دی خو تا څلور ورته نه چارج کړی دی نو مونږ دې هدا پورې کیس کوو نو خلک خو رښتینی نه دي کنه خلک اول ایمان جوړول فقط نه دی مونږ سیستم نه گیلا کړ زکه چې خلک سر دروغ وی وایي چې گواهان پکې په پیسو ملوي کی کړه پیسو باندې خو نه ملوي خو مطلب درو په درو کې سمون په دارتون کې کړی په دا تاسو را په لګ دې کریمینل سایډ باندې خبره کوي خو زموږ چې کاشف علي چې دی هغه دلته په یوې کې دی او په یوې کې زمنګ د دې خاص کزه په پښتنو هم د دې ډېر مشکلات کاشف څه کنه چې دلته کې زمنګ د دې برمل پاکستانیانو کمی داسې مشکلات ستونزې تاسو ته کم کم داسې کیسونه د دې مشکلات مخه درازي او بریک وخت نو زموږ چې دا جواب برال د بریک نه بعد راکای ٹھیک ده مینوالو زموږ سره وکیلان صاحبان ناشتي او وخت شو د بریک د میل زو د مینه بعد با کاشف علی نه دا چې کوم ماته پوس کړه د جواب راکای او دما کله به ما پروگرام تاسو غوړی د میډل ایست میلمانو او د خیبر میډل ایست ټلویزیون دوبه سټوډیو نه لایو پروگرام تاسو غوړی سید عبدالفیاض صاحب زموږ سره ناشته او کاشف علی صاحب ناشته دواړه وکیلان دي سید عبدالفیاض صاحب د پېښور های کورټ کې الته وکالت کوي او کاشف علي دوبۍ کې دلته د مسافرو خدمت کوي نو کاشف دا راته تاسو نه ما پوښتنه وکړه چې را دلته کې دي زموږ دي برمل پاکستان ته زیاتې کمې مسلې را پېښې په اسپیشلی په میډل ایست کې او په دوبۍ کې چې زموږ پښتانه ورونه ډېر زیات راځي د مزدورۍ له او اکثر داسې وي زمرد صاحب چې هغوی دې لږه ډېره موده مزدوري وکړي نو ځان ته څه سیوینګز وکړي څه پیسې سایډ ته کړي څه درهم یې ځان ته جمع کړي وي په هغې باندې څه ناڅه بزنسز روان کړي واړو واړو خو دا ده چې خپلو کور دپاره پسې رزق ګټي نو دې کې مینلی زموږ دوه قسمه ایشوز راځي چې کوم امپلایز دي چې کوم یعنی لیبر دی چې کوم سړی مزدوریا له راغلی دی او دویم چې کوم انویسټرز دي دا هغوی ته څه ایشوز راځي نو پہلا خبر بلګه وکړو په لیبرز باندې دا وي تکم راځي
اصل کې خبره دین شروع کیږي چې کوم قسم اګریمنت دوی ساين کړی دی دراتلو په وخت کې نو موږ سره مینلی په یو ای کې دوه قسم اګریمنت یو ان لیمیټډ ټایم د پاره یو د لیمیټډ ټایم د پاره د لیمیټډ ټایم نو مطلب دا نه چې دا د یو خاص وخت د پاره دا یو پروجیکټ د پاره کې دی شي دا یو سپیسیفیک کمپنی د پاره کې دی شي دا د یو سپیسیفیک زید د پاره کې دی شي نو انفورچونیټلی زه به ورته دې کې لږ قصور د خپلو د خپل رونو مو ویا چې دوی دلته داسې چل کوي چې دا نه پتا دی کې چې خپل اګریمنت سره ونه ګوري یا په دسخطو کې یا په ګوتو لګي او راشي چې کله دلته راشي سم مدته راشي نو هغه نه پس دوی ته بیا ایشوز راتلل شروع شي بیا پوي شي بیا ورته پته نه وي یا کار نه وي خو یا ور سره کمپنی کې ستاسو د اکثر د اور ټایم مسلې وي یا نور دغه شانتې ایشوز راځي نو لږه خبره او پاغه باندې کو داغه نه پس بیا د انویسټرز چې کوم دي د دویم ډیر ایشوز دي لکه یو سړی د دلته لس کال مزدورو کې لږ ډیر پیسې جمع کی پاغه چې کوم بزنس روان کړی وي نو پہلا خبره خو هغه تاکسات دار راځي چې کسٹمرز چې کوم دي یا می کلاینټس دي هغه ورته چیکس ور کړی وي او هغه چیکس باونس شي نو نن سبا اسپیشلی په دې ته شوی د دې کال د شپږم میاشت نه پس یو ای ګورنمنت یو ډیر ښه قدم واغشتلو او هغه دی دا یو ډیر ښه اعلان وکړو چې چا سره هم چیکس دی نو دا پرفارمنس آرډر شو پرفارمنس آرډر دی ته وایي چې تاسو دا چیک یو سه کریمینل کیس ته پکې اجازه پاتې نه شو سیول کیس تاسو کې او چې تاسو کوم فنډ چې دا به تاسو ته ریکور شي اوکے اون سایډ دې سره به داسې وشي چې یو بل طرف ته به یو بل پروسیډینګس روان شي چې د دې کس چې دا کوم چیک باونس شوی دی د دې کوم پراپرټیز دي د دې ګارډ شته آر ټی ای ته وی نوټیس وکي هغه دی بانکس ته نوټیس وکي سنټرل بانک ته لیټر لاړ شي ټول ګورنمنټ ډپارټمنټس یا سیمي ګورنمنټ ډپارټمنټس چې دي دوی ته لاړ شي چې د چا څه څه دي نو دا ورته سیس کی او د دې کس ریکوري تیو شي نو دا د انویسټرز د لپاره یو ډیر ښه خبره راغله د په دې کم کال چې ختمې دوه کې د انګريزي د کلندر حساب سره نو دا انویسټرز د پاره زغ ورته ویل غواړم خپل پښتونورو نو ته چې یو ډیر ښه هغه دی کچا سره دای سی وینو دا اوس ډیر ایزی پروسس شوی دی تاسو دا مطلب د دې د چیک شکی د پیسې اوس ورکیږي نه نه جی پیسې د یو ای د او د میډل ایست د یو ډیر ښه خبره ده چې پیسې په کې ډیر کمی روکیږي او چیک سی هغه دای مثال د کیش ته بالکل جی هغه اوس ان کیش بل دی چې سان ایون کلک کدا سی بدر تاسو ایکسپلین کوم چې یو چیک د یو لاک درهم دی او تاسو ته پکې دا وی اکاؤنٹ کې 40000 درهم دي ایون تاسو ته به 40000 ملو شي او دا 60000 چې کم دي د پاره تاسو ته بل لیټر ملو شي چې دا تاسو نور اسټټس نم ریکور کولی شي دا سینه دا چې مخکې به څنګه اوسر چې د 1 لاک درهم چیک پوه 1 لاک پنو نو تاسو ته به وین سفیشنٹ بیلنس ته چیک په درته واپس کو او چې سان اماونت ته نو اغم ریکورې به اغم ورکې نور بقاعده کی بالکل سر او فیاض صاحب درته وایي چې الته پاکستان کې د چیکس دغه د لګ د کیسونو به تاسو لم راغلی چیرې چا دا کی چیک ورکړی هغه باونس شوی یو دا غی لکه دلته خو ډیره سختي کاشفلی وی غره چې په هر حالت ګورنمنت دا کوشش کوي چې اسړی ته د پیمنت ورکړي غره الته کدا سې کیس را شونای کی مطلب خو سیول لایبیلیټی و ثرو اوټ خو بیا آی تھنک 2004 کی ک 2003 کی نو آی فورګاټن خو مشرف سیف دا ریجیم چې کوم نه ایګه امنیټ راغلو چې دا کرایم تصور شو چا سونو سی اف ورته پاکستان پینل کوډ نو هغه لاندې دا جوړ اندې درې کاله پکې سزا ده او فیس پکې دغه پکې کم دی فاین پکې کم دی انلیمیټډ دی اوکے اوس چې کم دی پروپوزډ امندمنټ دا راغلی دی چې سزا ولا زیاته کړي د خپل پارلیمنت سزا دغه پاس کړي نه دی نو جوړ اندې درې کاله سزا ده چې سزا شته دی فایر پکې دی خو فایس ما اوریدلی و چې یو وخت کې د بار ملک نسوک د پیخور په ایرپورټ زې وساغه چې کنه نیر مومونه نشم غستم یو کس راغی واغه بیا خپل گاڑی کې تو بیا په خبر کې نږدې په روډ باندې مطلب دا ده چې هغه باندې ډاکه بوت وو شوکه بوت وو چې راشه پای کې یو روډ چې هغه په وفات شي او اکیس چې ونو ستاسو مخې له داسې دا کیس زکه چې ډیر مشهور کیس او مطلب دا ده پته نه چې څو شو دا وي او آی تھنک دا کې زمان وټس کې شتا دا سو ملګری او زما خلې چې د قطر نه راتلو نو کدی وی نه راتلو نو وسره پی سیم وی او ور بس رور راغلو دا غ پیکول د پاره د هنګو غالبا د هنګو هنګو زلی و نو هغه چې کوم دی د ګړی سکندر خان ورته کې نال روډ باندې د شپې 2 بجې وی کدرې بجې فلایټ روسیه دونه هغه بیا چې ګرپورټ نه و دونه ګاډي روانو نو یو ولک ورته ماچی سره مخې درالو او هغه په بولټو والو چې دی ولا پیسې نور غوښنه وسه هغه یو روروي شته یو زخمي کو از زخمي رو خپل نه فایارو شو
او سړی بیا پولیس ډیر خطر تحقیقات او خې انویسټیګیشن یو کوم مقصد دا دی چې هغه سړی اریسټ کو او هغه سړی چې کنده باقی دا پراپر ایدنټیفیکیشن شو خو چونکی دا زمون قانون کې لږ سکم شتا سکم دا دی چې سم ټایم په تفتیش د تفتیش کې لږ کمی به شي یا غلطي شي نو دا غي نه ملزم ته فایده ورکړې شي ملزم ته کوم دی ډیره ډیره فایده رسید د تفتیش د غلطۍ د وجنه تفتیش د غلطۍ د وجنه نو هغه چې هغه ایدنټیفیکیشن پریډ کې لږ غلطي غونډه کې و نو دای په وجه باندې دا ضمانت شو خو هغه تفتیش چې کوم غلطي راغله بیا موږ ټیکړې دا هغه له های کورټ ضمانت پر کومه دای خلاف سپریم کورټ ته دی خو لا کیس پینډینګ دی اوس په وړه لټرایل شي ویني ان شاء الله چې کوم دی زلاړ سمونو تقریبا داسې اف میاش نیمه کې به خیری هغه پوتین کورټ شي ټرایل به چلیږي خیری هغه بیا ریکوري شي پیسې ته برامت شي وي او خدای یو معمولی غلط نه چې کوم دی هغه سره ضمانت نه راشي نور کیس به ختم نري او واقعي دی ګډیره کرولټی شي او ډېر ظلم شي یو سړی خپل بچور به هر مل نه چې کوم دی رواني ورته نه چا فلار باندې غسر رابري شي نو واقعي شي ډېر ظلم ظلم دی نو وکیل صاحب د دې ځای چې کوم د بین الملل پاکستانیان دي د ډیرو خلکو یو سوچ یو فکر او د بکاشفلی تم پتی زه د خلکو هغه چې کوم ذهن کې یو خبر دا هغه تاسو ته وړاندې کوم زموږ د زیاتو خلکو د دې بین الملل پاکستانیانو د خپل عدالتونو نه اعتماد ختم شو پاکستانی عدالتونه کنه به حیثیت تاسو د سینیر وکیل او پیښور های کورټ کې تاسو کې سنو سپریم کورټ تم تاسو ځای نو خیر ده تاسو به خپل عدالتونو دفاع کوئ خلک زمنګ دي کتون کو ته چې دا زمنګ خلکو دا وی چې لکه د پاکستانی عدالتونو نه اوبراره ګلاسه بابا هغه اعتماد په مزه مزه باندې لکه خلکو د دا چې کزه سپیشل د بیرمن پاکستان نه کو وی چې زمنګ په خپل ملک عدالتونو باندې زمنګ وس یقین نشته چې رده بچر ته سم فیصله وکړي یره جی زبه در ته په یو وړو کې ودا خبره زبه د عدالت دفاع کوم دغه جی وکیل مزه خبره نه را خو زبه تا ته نن حقیقت ویم کنه جی زمونږ خلق دونه بېمانه دي کنه دونه بېمانه که فوجداري مقدمه دي او که دیوانی مقدمه دي د دومره دیوانی او فوجداري دونه زیات مقدمه روړي او دنه په معمولی معمولی خبرو باندې چې هغه عدالتونه باندې نه رښتې کدی اوسلی حکم جوړی یا حکم ورته دونه مدابات ملو شي هغه نه ونه کې نه دی نه کې مترادف نه حاصل کرنے کې مترادف نو خلق چې کوم دی غلطه مقدمی روړي پای باندې وخونه وخ وخ لګي د ججان ورته زیات دی خو سپي یو کال لس مقدمی بلکې اصل مقدمی د دغه لړکی کې وجه دا چې کیسونه زیات دي فری ولس لیټیګیشن په پاکستان کې ډیر زیات دی ها البته دا چې عدالتونو دا کار شروع کوي چې مطلب یو سړی کیس ثابت نه کو او په هغه باندې هی جرمانو لګي دا به خلک ډیسکریج کی بالکل دا د لړکی یو کې دا چې کی کاشف ته پدې چې کوم سړی غلط کیس کړو کنه او کیس د اوبایلو غلط د دن ډیر خټه جرمانه بل خبره ده جی بل خبره ده چې تا مقدمه د نمو غړل او تا بیل او تار باندې کیس ډیمیج زم کی زمو خلک هغه ډیمیج زم ورکړي خو چونګي بیا د مقدمه دوه برمار دوه زیاتی چې دا یو د نغه ټایم لري مو خلکو سره ټایم نی اوري جی نو دا یو وجه ده چې انصاف روانه کې دا یو وجه کیږي بل سمجه کیږي عدالتونه نه پاتند ها او عدالتونه او دا کم زیات سینیر ججان چې کم د وکیلانو صاحبان نه سینیر وکیلان دا غوی لاړ شي دا ججان جوړ شي کنه نو څه غنه چې دا کم چې په کمیشن زی تاسو په دغه باندې تاسو به دا دفاع کوي د ټولو او زه دایم چې دا کمیشن باندې کم تلی دي دا کسان خدي چې کم ینګ کسان او کم چې د وکیلانو نه مخکې لاړ شي عدالتونو ته نو هغه فیصله کوي ګورجی مونږ به د عین دفاع کو او عین زتا ته خبرو کوم جان اف کینیډي چې کله وجلې شو نو د هغه ملزم چې کوم کیس کې ونیو شو نو هغه ملزم لچا دفاع زغرات لنه یو ینګ جینې و امریکن لایر و او هغه را ل واغې زبد د وکالت کوم اوري نو امریکن میډیا او وینم امریکن پبلک جن اډر سناپ کا نو هغه ورته یو ډیر سونه خبره کړې و او سونه خبره دا و چې اچھا ورته یته شرمې نه چې تا له شرم نه درې ته څنګه امریکن چې تا د امریکن د پرزیدنت د قاتل د فارم غلط کې نه ورته وی چې د امریکن کانسټیټیوشن از مور ریسپیکټیبل فار می دین د امریکن پرزیدنت مونږ به د عین دفاع کوو عین پاکستان کې دا خبره ده چې مطلب درې ججان به کم دی سرویس نمبر راځي او دغه نمبر راځي جی جی دا وکیلانو نمبر راځي د بهر نه کم دی نو دا هیڅ سپند نه دی غولي چې دومره به بهر نه دومره به کم دی دغه نه سرویس نه نو دا خوخه دا دغه د پر د چې یو د پاکستان دغه ته کم کمپټنس نه ملایږي نه برابرولي هغه دار چې نه برابرولي او جی خو مطلب دا این قانون احترام بکی دا این قانون احترام بس تاسو دا چې یهی زم چې لک با کاشف نه تاسو کوزه کې زم با مسافر باندې ناشتي غره
نو یو خدا شو کاشف نور داسې دي چې مطلب د لیبر باز داسې مسلې چې لکه کفنې د چا سره لګ زیاتې کړي یا تنخواګانې نه ورکړي او زیات زمونږ لکه یو تاسو ډېر ښه خبر وکړه چې زمونږ خلک کانټریکټ نه ګوري لکه زیات خو بې تعلیمه وي او ګوته ته ولګوي او پیارو او دستات ته والي دی کانټریکټ چک کړی زما تنخوا سوره ده بیسک سوره ده المسونه سوره دي که نه خو بیا هم که چیرې داسې کیسونه چې هغې کې مطلب دا ده چې امپلایر چې هغوی پیسې نه دي ورکړي تنخواګانې بقایا دي نو دا یې دپاره دی څه کولی شي سر ډېر ښکلی پروسس دی د دوبۍ اسپیشلی بیا ډېر ایزي پروسس دی هغوی یو خپل د ګورنمنټ لیبر ډپارټمنټ نه چې کوم دوی ته منسټري آف مهرات ورته ویلي کېږي یا منسټري آف لیبر اینډ میټرایزیشن دی هغوی دې ډېر ښکلی پروسیجر جوړ کړی دی خو هغه ستاسو خبر به زه بیا کنټینیو کوم چې انفارچونیټلی زموږ ډېر پښتانه وروڼه تعلیم یافته نه یا دا نه ګایډنس نشته دی ګنې نن سبا صرف دا نه ایزي شوی دی چې تاسو به فون راوالئ فون خو هر چا سره دی هر سړی کور ته سبا بیا ته پېښور ته هر چا سره خبرې کوي نو تاسو به فون راوالئ یو فون به میلو کې منسټري ته ورته به ووایه چې زما فلانکې کمپنی ده دا ٹریڈ لائسنس نمبر دے فلانکی میں منیجر دے پا دے بانے زمان ایشو دے ما تا پلیز ہیلپ ہوکے نو چی اگر کم آل تا کدا ہوئی دا گورنمنٹ ایجنٹ ناستی ار تاسو تا دے این تر زی پورے ہر سو ہوئی جس تاسو سس دی ستاسو تا رائٹس جوڑی گی سب سانم سرویس شوی دے ٹول آر صدر تا در کی خو اما اگر زڑی خبری تا برازو چی منگ شروع کی نہیں کتلی زنن دے خلکو تا ویل غوارم چی تاسو کلا ہم پا یو ای کے یا پا میڈل ایس کی یا خپل دا مزدوره دا پر راځي یو اگریمنت ساين کوي نو هغه نه مخکې خلک وګوري چې په هغه کې پروبیشن ټایم شته کې نشته بالکل پروبیشن ټایم دا لږ به ورته اکسپلین کوم چې دا پهلا اکثر شپږ میاشتې وي خو دا ضروري نه ده چې شپږ میاشتې وي دا یو میاشت هم کېدی شي یو هفته هم کېدی شي درې میاشتې هم کېدی شي او شپږ میاشتې هم کېدی شي په دغه شپږ میاشتو کې تاسو او کمپنی دواړه سایډ اپ بغیر د هیڅ قسم نوټس نه امپلویمنت اگریمنت کینسل کولی شي اوکے صحیح دی جی دا یو ډیره ضروری خبره ده بیا دویمه خبره دا ده چې کله تاسو ته سیلری پیکج ملو شو نو تاسو پکې پہلا بیسک سیلری وګوره چې بیسک سیلری د کم پیکج په حساب سانه ده د بیسک سیلری دا به تاسو ته اهله ضرورت کیږي چې کله تاسو خپل امپلویمنت ختموي او واپس ځئ ځکه چې رښتیا خبره شي میډل ایسټ نه مونږ کور جوړول غواړو خو اخر زمونږ د ټولو ارمان د مسافرو دا ده چې خپل کور ته لاړ شي خپل کلی کې ودان شي واپس نو چې کله تاسو واپس دی تاسو ګریجویټ یا اینډ آف سروسز به د دې بیسک سیلری په حساب باندې تاسو ته کلکولیشنز کیږي ټیک دی جی دې نه پس وګوره چې ترانسپورټ الاونس پکې شته کې نشته فوډ الاونس پکې شته کې نشته هاوسینګ الاونس یا کنوینس پکې شته کې نشته نو دا شي نه لږ په ډیټیل کې ګوره او دا هغې نه پس اګریمنټ ساین کوي ځکه چې د دوبۍ ګورنمنټ یا د یو ای ګورنمنټ خو یو سټنډرډ اګریمنټ جوړ کړی دی هغې کې هر څه وي خو انفارچونیټلی لکه موږ خلک یې ګوري نه په هغې کې اکثر وینه جي کنی د لیبر ډپارټمنټ طرف نه چې کوم اګریمنټ دی په هغې کې ښه ډیټیل کې هر څه مینشن دي دوی اکثر څو کې چې بیسک سیلری دا نه کم ولیکي چې زه به ورته ووایم چې خواران ټول عمر مزدوري مو کې په هغه اینډ آف سرویس ورته بیا هم د هغې په حساب نه ملاویږي نو دا پروبیشن او دا ټول الاونسز پکې ګوره هغې نه پس بیا ګوره چې دا اګریمنټ چې کوم دی دا لیمیټیډ دی که انلیمیټیډ ټایم دپاره دی یا انلیمیټیډ پروجیکټ دپاره دی که نه پروجیکټ بیس دی نو دا هغې په حساب باندې خپل ځان سره د هر سړی سوچ کوي چې زه به د یو خاص وخت دپاره ځم یو خاص پروجیکټ لزم که نه زه به هم ټول عمر یا کال دوه کاله یا پنځلس کاله پس په کنټینیو هم ساتم جی جی ډېر ها وکه صرف چې ستاسو یهیږي خو ما چې ستاسو نوم یو پښتنه وکړم چې ډېر داسې دي لکه زموږ تېرو پروګرامونو کې مې یو ځل ما یو زنانه وکیله راوستې وه په زموږ سره پروګرام کې ناسته وه تعلق یې د ثوابۍ سره ډېر داسې دي هلکان او جینکۍ نن سبا ډېر جینکۍ موږ ګورو چې د هغوی هم خواهش وي چېرې موږ لا وکړلې او مطلب دا دی وکیله جوړه شولې په خپله ما داسې دا کړي نو که داسې دې وخت کې هم زموږ داسې بچیانې ناستې پروګرام ګوري نو ستاسو د خپلې پیسې حواله سره کدی کې زنانم جنکۍ مخ کې راځي نو سبا وته وای مطلب آی کې خو وکالت هم کولای شي د دین علاوه نور کمیشن اگزام زور کولای شي مطلب دا چې جج هم جوړې دی خو سبا تاسو خپلې پیسې سره زمرد سیب نن سبا خو کالجون برمار دی
هر کوڅه کې علاقې لګې دي پرایویټ هم شته ښه کالجونه دي خراب دي خو جینکی خو نن سبا دردره روانې ده نه جنګي روانې په کمیشن کې 10% کوټه خپله ده او میرټ خپله ده نو چې سل سیټونه په سل کې چې 10% دی خپله راشي او شل پینځه وی دیر سلوي خپله جینکی په میرټ باندې راشي نو دردره روان دي وغاره کې ده نه کنه جنګي مخکې خو مطلب په ثوابه کې 400 کې مردان کې کوهاټ کې دیر کې سواد کې دی علاوه یو جینکی نه وي او زه باقاعده پرکټس تزم راځم کې سمون لوالته مينو رنګ نه کې شته نه کنه جنګي شته سبا باندې بي نشته اور بي نشي بالکل حالکه انکرج کې ده نه کنه جنګي انکرج کې بالکل کتونکو موږ ته تاسو ټلیفون کال هم کولی شئ پروګرام کې که تاسو زموږ د میلمنو نه څه پوښتنه کول غواړئ د قانوني داسې څه خبرې مشورې تاسو یا د خپلې څه مسلې حوالې سره پوښتنه کول غواړئ زموږ سره دواړه میلمانه ناست تاسو موږ ته کال وکړئ او د هغوی نه تاسو پوښتنه کولی شئ د هر قسمه مسلو حوالې سره ها فیاض صاحب زه به بیا راشم بیرومل پاکستانیان ته تاسو چونکې زیات کار په کریمینل دغه باندې کوئ او دا راته وایي چې زم یو کېدی شي ستاسو د ملګرو سره داسې کیسونه راغلي د پراپرټي ډېر زیات زموږ دلته چې دا بیرنمل پاکستانیان دي لکه زیات لکه هلته کې پلاټ اغستې بل چا په قبضه کړي یو سړی موږ ته دلته داسې میلاو شو چې هغوی ما 10 مرلې پلاټ اغستې بیا مې پرې کور جوړ کړو چې کله بالکل هغه رنګ مې ورکانو په دې وخت کې سړی راغی چې دا پلاټ خو زما دی او ما پې ډېره خرچه کړې وه ډېر کوششونه مې وکړو خو هېڅ هم ونه شو هغه کور راباندې دوباره ونړه او مال چې وا ټول اسکریپ ما بیا دا شاندا وګڼه نو دا چې صد د دې د پاره ځان د پراپرټي د کیسونو د پاره صدا سي ستیس ترین عدالت چې یعنی د دې د کیسونو زر زر کیسه کې دغه په چوټي سي صدا سي شته دی کنه دغه د دې کیس خو مختلف دی جی جی د دې کیس ما ته مختلف ځکه ښکاری چې د سره غوچا دوکه کړي و مقصد دا دی چې په پردی پلاټ خر شروع کړي دا په سم نو کړي د پکور جوړ کو ځان لا وغه چرالو دا غیب حل ودانه کوي جنو مطلب دا د کډه بل نو نو ون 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 هاف به قیمت پر کړي مطلب دا چې خامخا به لفظ کور به تر کور کړي دو خو څومره پوری چې د قبضې خبرې دي نن سبا د 2005 نا ایلیګل ډیسپوزیشن اکټ ورته وی اگر غلې دی او باقی دا چې کم دی سپریم کورټ خو تر دې حد پورې دما په یو کیس کې ویلو چې بس تا چاله تعالی ما تکا نو دا تا کوشش تا دا تا ایلیګل ډیسپوزیس کوی سړی اوکے ایلیګل یو یو تا یو دې اکوپای کو او پای باندې سړی چې کم دی کېد کو کنویکشن مینټین ساتلو او باقی دا ریپورټډ ججمنټ دی ها دا نور د پاره پرېسیډنټ ورکو چې کدا چې ثابت کړ چې مطلب دا سپوز دا پلاټ دمو ته پکې نه اسیو دې ته دروازه لګولې دا او دا کاشي فلګرا د چې کم دی تعالی ما دا ما ثابت کړ چې دا تعالی د پولیس لمه یوړه که ځان سره کړه کې واغستا او کمپلینټ مې کوه دا راته عدالت کې اکشن واغستو او ما ثابت کړ چې د زما د کوچ د زی قبضه کولو کوشش کړو دا تعالی دا ایون هغه سپریم کورټ یې تعالی ما ټول سفیشنت چې دا ایلیګل ډیسپوزیس کوي سړی او کنویکشن یې پکې کړو او ډیر سټریکټ دی عدالتونه د قبضې په معاملې کې اورې بنشي او ها دې کې مطلب ک څو اپروچ کوي عدالتونه ته دیتا انصاف ملاوېدل شي ملاوېدل شي بل خدا هم کوي اندیشه وی چې یو سړی زی خرڅ کړي وي او دای په وجود امر شي مقصد درې ما زنه ده خطر درو کې زونم کوي ها مگر داسې کې زونم راغلي ها ها داسې کې زونم شته خلک درو جن شي دوی ته مقصد درې چې ثواب بل اور بل چر فړم یا پودر بونم نو اوس دې خپل رور غیب کی دا مچا دا چا په دې به جوړي او دا هغه د پاره چې به سیو کی یا 491 کې چې زمارو پولیس نیولې دیو دا د تر اخلاص یده باندې کیس نشته او په درې مرو دا په توله کې ځاګه سره چرته نشي سروي کیلو 50 کیلو هیروین آیس او ری مې بیا دغه فائدہ اخلي خلکم ک پولیس تحقیقات خلک ډیر دا شوی دی فراډ ډیر کی فراډ ډیر کی ها یعنی ته په ما خیر خبر باندې پوینې شو سپوزینګ مستر ای چې کم دی دا ضرور بیرالو چې زما استر ای مستر ای رول چې کم دی هغه پولیس نیولې دی په انټریس کیس کې یا مطلب دا چې کیس بنشته پولیس نیولې دی خدا مستر بی لګی شوی دا ای ته ارکړی چې تب چر سوړی مطلب دا پنجاب ته برسې ابل ته برسې نو په لاره کې سپوزینګ هغه نیولې شي نو سبا د دې ادریو د مخه د کم کیسه دی دا یې فایده لري چې دا پولیس د پته شولې دې چې ما دینه مخه کیس کړی خلک هم ډیر فرډې شي ویل ګر بالکل ها یو سړی مطلب دا د کور خرڅ کړی دی واغه د ته پیمنټ ملاو نه شو د دا کړی او سر ډاکومنټ شته دی نو هغه ته سد سلار بیا شته چې را دی دغه و کی چې خپل
واپسی لکه پیسې والی یا کور واپس واخلی کاشف علی تا ته خبرو کا زه خو دمو د ډیر دغه زه خپل لکه یو ما خو لکه غته تر اگریمنت ویلو زمون خلک چې کم دی بعض اوقات ک بېمانی کې ډیر غیر ضروری ایمانداری مو کې بعض اوقات لکه دې په سٹام په اگریمنت کې ویل کی چې ما ته ټولې پیسې ملو شي پیسې ورته ملو شي ویني په حقیقت کې نو چې کله چاته پیسې ټولې نه ملو دی ویل کی مطلب چې ما ته 2 کروڑ کور ما خرج کوم مطلب ما ته یو 50 لک ملو شي 50 لک دیو دی نو کا او دا دی پکې ویل کی قبضه بس ال ورکوم چې ما ته ټولې پیسې راکې نو خلک هم غلطي کوي کنه مطلب ڈاکومنٹس چې هغه صحیح نه دا کې نه ګوري او نه په صحیح طریقه باندې کاغذات تیاری کنه نو دغه وجه چې بل په هر ڈاکومنٹ پریپریشن کې د یو سیول سایل باندې وکیل چې هغه نه مشوره لی چې دا کور خرصوم دا پلاټ خرصوم دا په یو کړو ویلې 500 لک راکې زسه لګم نو که زما غوته سړی په کریم سره به زبر دین چې بای قرضه ولا ال ورکی چې درسو په تفیسې برابرې شي درکې او ستاندې ورډولې کې 500 راکې 500 لا باندې ورته نو موږ باید وکړو غیر ضروري اعتماد موږ غیر ضروري ایمانداري موږ خایو چې پیسې را لګړي پیسې را لګړي وي بیا ثابتو نه شو بیا عدالت باندې بلیم لګو نو عدالت دې مبارک عزیز دې مبارک بالکل دیکھے مطلب دار جی کاشف یو خبر و دی کہ زیٹ کم جی چھ اگر دا دا اکثر خلق دا سے چلو کی چھ پخپل کی نی یا پ دلتا پ دیرا کی یا پا پاکستان کے ورتم گوئی چھ پ پراپرٹی کی یا چرتا پخپل بیٹک کی حجرہ کی او وی دی لکلو کی نو چی زړه کې سر از یغه خبرې په خپل اگریمنت کې یا په معاهده کې لیکي دا غې نه پس بیا چې کله ته مسله جوړ شي کال دو کال پس بیا راشي نو اکثر ځان سره د کلی نه سوکرا ولي وي یره جی دا فلانکی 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 موجوده نو اکس منګ په خپل کیسز کې داسې ولیدل په پیښور کې سپیشلی چې خلکو ډېرې خبرې اګری کړې وي خو پت لیکلې پکې نه وي لیکلې نه دي او اکثر داسې وي چې هغه اپوننت پارټي کم وي چې کم مخالف وي هغه مني چې او جی بالکل دا خبره داسې وه خو پته نه لګي دې کاغذ کې دا خبره ولې داسې نه ده نو دا یو ایشو شته دی دا هم چې اکثر موږ هغه خبرې نه لیکلې چې کم په اګریمنت کې وي نو پکار دا خو سنت طریقه هم دا چې مطلب لیکل چې دی هغه پکار دی او دا ضروری دی او بیا مطلب په دې دور کې غیر ضروري اعتماد څنګه وکیل صاحب قبر وکړه هغه کولم نه دی پکار پچا باندې ها وکیل صاحب تاسو زیات د کریمینل سایډ باندې دا کوي کار کوي کې سونو زیات تا دی دا نو دا راته لګ وه کال نه یو کال دی دا بل جی هلو السلام علیکم سر جی وعلیکم السلام څنګه حال سر جی خیر خیر څه خبره کوي جی خوباب خبرې کوم جی خوباب د کوم ځای نه دا جی د دیر یم یم په دوبۍ کې نو حباب سره پښتنه کول غواړم زنګ د ملمنو نه زمونږ د کاشف سر نه یو سوال کو جی جی بالکل کاشف نه سوال وغوي زمونږ دلته ډیر مرګري پریشان دي کنه وې دا نوې کال چې کم شروع کیږي 2023 وې بې دي کې به دا چا چې د دوو کالو نه ډیر عمر شوی دلته په دوبۍ کې نو دیو پچی و پای نه راځي کنه په ایرپورټ باندې یا دلته چې د دوه کال نه زیات وخت شوی او جی بغیر ویزې نه کسنګا نه جی ویزې سره ها تاسو پوه شو کاش او جزې په سوال باندې پوښوم دا پته نه لګی چا یو افغان ته کې خوره کړه دا سور ورځې مخکې ماته د شپې سه یو نیمه بجې چا ټلیفون کو زما دوه کال برابرې دو کې دي او کو استاد خو خې نه زبا سحر ته ټیکټ والم زم باندې ما ریزن څه دی لکه خیر دی چې ته دانه په ایمرجنسي باندې کور ته روانې او یې په ما باندې به فاین لګی کنه ما د څه شي فاین دا د داسې هیڅ قسمه فاین فل حال پورې سه اناونسمنت نه دراغلی نسه د سیلری نه ریډکشن خبره شته دی فل حال تر موجوده وخت پورې اس قسمه داسې اناونسمنت نشته دی چې دا چا ډیر ټایم شوه دی نو هغه دی با فاین په پاغوي باندې لګي بلکې کمپنیز او امپلایرز خو دې ته خوشاليږي چې دا چا ډیر ټایم شوی وي هغه ایکسپیرینس وي زین اورته معلوم وي د کار نه خبر وي هغه انکرج کوي ډیسکرج کول خو دا څه خبره مونږ ته نه دلې جی مام نه دا اوریدلې بس دا وی لاین ډراپ شو دی او برحال دا خبره مام نه دا اوریدلې او نه دلته کې دا څه ظلم کېدې شي وخت شو دی د بریک د میلزو بیا د استاد سره ملوي یو ځل بیا هر کله به ما پروګرام د میډل ایست ملمانه تاسو ګوره د خیبر میډل ایست ټلویزیون دبي سټوډیو نه لایف پروګرام روان دی سید عبد الفیاض صاحب زمو سر ناست او کاشف علی صاحب زمو سر ناست د واړه وکیلان دي او خوشی زمو د چم کتون کو ته ډیر معلومات ورسی وکیل صاحب ټایم هم په مزه مزه ختمې دواله د خډیر کې سونه موږ داسه وکتل چې اکثر لکه ز
لکه خاص هغه ځای او کیس نه وي ما خو د کوهاټ یو کیس مې لیدلی داسې د نورو ډېرو ضلعو مې ولیدل د مرډر کیس او په هغې کې بری شي هغه سړی لکه ښه ټولې دنیا ته پته وي او هغه مطلب دا دی ارېسټ شوي په جیل کې خو هغه بری کېږي ډېر زیات نو یا دروغ ډېر زیات شول ګواهان ډېر زیات شو که پیسې زیاتې استعمال کړي سپینې خبرې به کوو وجه څه ده ګورې جی یو خبر راته کوم اکنه چې ته ما ته ده چې ته وکیل د جوړي شریفې ورکې جج چرم دا نه غواړي چې هغه یو ګناهګار سړی بری کړي هغه ته پته وي که زه یو ګناهګار سړی کیس ثابت دی دا ګناه د کړې ده قتلې کړې دی او زه یې برګم زما سیده دوزخ دی ما له بله لار نشته شکر الحمدلله زه به د خپلې صوبې حده پورې هغه وکړم زما صوبه زما ته پرې فخر حاصل دی چې ډېر ښه ججان دي د کرپشن انصر پکې نه هونې کې برابر دی نه هونې کې برابر څوک دا ویلی نه چې فلانې به کرپشن وکړي د اپروچ شفارس کلچر با اشاریه 1% کوي بل خبره کې نو عام ده کنه سم ویلي څومره په وجه دا خبر وکړ چې ځکه زدي سایډ باندې پریکټس کوم ماته بالکل د اینه تر زړه پورې پته را ها د ایکویټل ثابتې د کیدو چې کوم دي ریزنز دي ریزن خو ول دا دي کنه چې ما سره خپل یو کیس ته پکې 15 مړي دي او 15 پکې زخمیان دي تنا کار کړو درې تنا او نه تنا نه چارج کړی نو سبا که عدالت دا خلک بریږي نو عدالت ګناګار شو که دا سړی ګناګار شو چې دروغ ویلی دی په عدالت کې بالکل ٹھیک دی جی اوس بل خبره ده زمونږ معیار دا دی کچاري عدالت زما سره ما سره شوی دی عدالت کې یو وکیل ته مونږ وی د غوا ته مونږ دا وی چې په قران لاس کې دا چې دا مړي د کړې دی هغه ویل एकदम بل سړی پکې را پاسې دو وی یره وی دی اف یو ټیک اوت بای ورډ آی ورس نو بیا به زومنم اوري نو چې کله ورته وی چې ته په طلاق باندې قسم کې نو هغه وی چې نه ولې په طلاق باندې قسم وکړه نو ګوره موږ مسلمانان په قران باندې دروغ د بغزر لاس کیدو او چې کله د عزت د غیرت خبر راغله بیا به انکار شو نو دې یو وجه دام ده دروغ خلکو بې ایمانی اگزیجریشن د دروغ چا کړ یو درې سنه د بنتنه چارج کی بل خبره کړه دا ځای سي چې تفتیش زموږ ډیر کمزوري د تفتیش د وجه نه مکسیمم نمبر خلک کم دی بریږي اوري لکه ما تا ته بنیادی تفتیش تا ته ما وخت یو خبره په ایډنټیفیکیشن پریډ باندې د ایډنټیفیکیشن پریډ باندې مونږ ډوم به غلطی دا کو چې مونږ په خپل رپورت کې دا وای دا ټیک کو مطلب دا چې فلانې ما ز شکل نه پیژنه ما سړی ټیک ته ما دا نه دی ویلی چې سترګې وي توري ویختو خدام رنگ یو داسې دا غي شکل یو خو چې کله مونږ ملزم اونی وو نو په کار دا دا چې هغه مونږ مخسر وتړو او تانه ته راولو او تانه کې ورته پردول وږي دې سوکوین نه او سابې ماجستریټ ته پیښ کو په مخه ولا تړلې او ماجستریټ دې درخواست ورکړي تفتیشي افسر چې دا سړی ما ته ترغې پورې تکستې لري نه په کار چې درسو پورې ما د تنه حق بری ډیګړي د کم مودینا هغه نه بعد مالک سړی راکې نو دې جیل ته لګي او دا تاکید دي د دوشي ماجستریټ ته وي په درخواست کې چې دې د پنجیل کې مدخل کو نه مخ چې کم دې پټ سادي تا ته ما وخت دی کیس خبر تا ما نو کیس ته خوش قسمته نه کیس ما سره پای کې غلطی هم دا و چې پینزور دې کسټډي ورکړل نو چې پینزور دې تانې دې سړی پینزور دې لبوزي او عدالت ته کولو مخرا ولي نه خو بخا مخا مو دې کتلی نو دیر از ایوري لیگلی هوډ چې دې ته عدالت کې زکه دې پجل کې شنه خاطو کو صحیح کو نو ټول د تفتیش او زمونږه بېماني دا ټول چې کنه لیډز ټو ایکوټل اف د پیپل اف د یوزر دا وجه دا کال وو چې ډراپ شو کښتا هلو هلو السلام علیکم جی وعلیکم السلام امشیر بھائی په خیر علی پروگرام ته جی څنګه سر خیر طبیعتونه خیر تاسو انتظار کو خاصتا وکیل صاحب خبر ډیره اهم ان موچ را خبره پورا کی جی صحیح رجب کول ډیره مننه شکریا جی اول خو تاسو ته وکیل صاحب ته دی بل بھائی جان ته سلامونه پیش کوم وعلیکم السلام جی وعلیکم السلام وخت ډیر کم دی دی وکیل صاحب خبرې ما واورې دي جی جی زما ډیر وکیلان ملګری دي دوی کې ډیر غټ غټ مسایل دي خو زه په دې وخت کې خبر نشم کولای وخت هم ډیر کم دی بالکل خیر بیا هم څنګه څه خبره وکړي جی بالکل اوکے دا خو دې بل کاشف سے توه ما جی جی زما یو زیر هغه جی هغه بي ټي کم کړی دی هغه انجینرینګ ډیپلوما هم کړی دا ها ها زه نیم درې کار هغه په پېښور دغه کې کارم کړی په میټرو کې خی ها هغه کمپیوټر هم کړی دی هغه ټیپینګ کورس هم کړی دی هغه انګلیش لنګویج هم کړی دی لکه ډېر ډیپلوما هغه حاصل کړی دی کنه اوکے اوکے اوس هغه ته نوکری نه ملاویږي او دغه ځکه یو ځای د پاره کې د انجینرینګ لپاره هغه کار د پاره اپلای کړی دی اوس تقریبا د شپږ میاشتې وشوي وای دا ډیپلوما راوړه دا ډیپلوما راوړه دا ډیپلوما راوړه کنه ها ها اوس دا هغه کار وته نه ملاویږي نو ما تاسو د څه مشوره را لرا کې یا د څه رائے را کې چې دا طریقه مونږ اختیار کوو چې باغې باندې دغه کار ملاوي شي
علمشیر بھائی زتا سن یو تاسو کو مال لگ ضرب کا ریسپانس را کے تاسو تا آفر لیٹر ملو شو ویو ز سر پدی زغه باندې نه پویګم کانا تاسو به بچی ته مطلب آفر لیٹر دا کپنه نه خونه دے ملاو کانا دلته کی ها وا دلته خونه دے ملاو سر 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 لاغي نمبر شته تاسو لاغي وانا باغه ته میسج کوم تاسو باغه پورا دغه ضروري نه نه و و و سو پاکستان کې دے نه دلته راځي ویزه مې وتا کړی دلته راغلی دی ستاسو مقصد دا دی چې ډاکومنټ چې دي د دې هغه اٹیسټیشن ته غواړي دلته که نه د پاکستاني چې کوم ډیګریز دي هغه ډیګریز هر څه راوختی دی بیا هغه انسپیرس کار چې هغه کوم کار کړو هغه هم راوختی دی که نه دلته د کمپنۍ کې کومه کمپنۍ کې چې هغه ویزه ورکړي ده دې ته یو کارډ ورکوي دلته د دوبۍ ګورنمنټ هغه کارډ اوس هغه ته نه میلاویږي وایي دا ډپلوما راوړه دا راوړه دا راوړه بیا وایي آیلینډ به کېږي که نه دا اٹیسٹیشن مسئله دا اٹیسٹیشن مسئله باندې خبر ته زل یو 2 منټ ډیټیل کې خبرو کوم لمشیر بای تاسو به داسې یو هغه کې زبر ته خپل نمبر در کوم د شو نه پس تاسو ما سره کانټاکټ کولی شئ نو پاغه باندې بلک ډیټیل کې خبرو کو ځکه چې په آفر لیټر کې د دوی نه سره ریکوایرمنټس غوښتي دي هغه پہله په کار دي او دویم چې دا کوم اٹیسٹیشن خبره ده نو نن سبا پروسس ډیر سموت شوی دی اګه د پروسس نن سبا دا د چې تاسو کوم ډاکومنټس دی د یونیورسيټي لیول یا د بیچلرز یا د ماستر دا به تاسو د ایچ ایس سی نه اٹیسټ کې د ایچ ایس سی د اٹیسټیشن او که د میټریک د یا د ایف ایس سی دی د انټر چې کوم ته مونږ وایو دا به تاسو د بورډ نه اٹیسټ کې تاسو څنګه مالا کامل نوم تاسو سره زمنګ دی سید انکو او فهد الزیو دی اډوکیټس زما غزوی نمبر دغه سره شته خو زه ستاسو نمبر دغه کوم زما غزوی به ستاسو رابطه وکړي نو تاسو په زبان او لاغي په دغه وی تاسو په یو بل باندې ښه پوهیږئ کنه ان شاء الله بس دا پروګرام نه بعد به د دوی نمبر تاسو ته موږ درکو او تاسو ستاسو بچي به سره رابطه وکړي ډیر مننه علم شیر بھائی هغه واقعي ټایم علي او پروګرام ته د نړیوالو والی ها نو زما یو پښتنه د بیا پروګرام مخ کم دی دینی وکال کې زیات خلک دا وایي چې دا چې کوم ویلیو ایڈیټ ټیکسټ دی هغه زیاتیږي کنه دلته او ډیر خلک په دې پریشانی کې چې دا بس کیږي او دا که زیات شي او کاروبارونه مده شي لکه په دې رڼا واخلي دا په 2018 کې چې ویلیو ایڈیټ ټیکس کم لګي دلو نه 5% دی د را روان وخت په 5% دی یو کال دی او دې وایي چې اشاره کوي د انتظار کو خبر یاد ساتي ډیر بھائی هلو السلام علیکم وعلیکم السلام جی زه تاسو کوم جی اوکے جی سو خبره کوي زه فهم خبرې کوم جی فهم د کوم ځای نه شاجه نه خا جی فهم خبر په وکه پښتنه جی زه دا خبر زه دلته په یو کمپنۍ کې نوکر وم جی په 2016 کې ها ها زه بیا نه جوړ شوم د دې نه زولاړو ما په پاکستان ته ها نو زما ګریجویټي او هر سره په دا اوس را پاتې شوم نه جی ها زه وس هغه استیشن کنه چې ما غوښته ګریجویټي چې زه واپس دا راغلی ما تاسو اوس په کرنٹلی امپلائی کپنے کې امپلائی نه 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 ها جی د گریجویٹی ایکسپائری نشته ده دا تاسو څه ټایم هم کلیم کولې شه دا تاسو دا سیده چې یو امانت تل تپاتې ده نو تاسو به د منیسټری سره کانټاکټ وکې او بالکل تاسو دې باندې کلیم کولې شه لاول کوشش وکې چې کپنے ته ریکوست وکې چې غوی در تکلیر کی ک ان کیس غوی تاسو سره نه اگری کیږي نو بالکل تاسو دې باندې کلیم کولې شه او دې باندې تاسو لیبر ډپارټمنټ ته تلې شه لیبر ما ته ویلو چې درې کال پس نشه کلیم کولای دا تاسو سره چې کوم ډاکومنټس پروف شته دی چې دا پینډینګ ده نو بالکل دې کې ایکسپایری نشته دی دا کولای شي تاسو ټایم هم تلی شي اوکې فهم اوکې هغه ویټ حواله سره خبر تاسو کوو ویټ دا سیدي چې هغه 5% لګي دلې دی په یو ای کې مخکې خو 5 وو کنه مخکې 5 او کرنٹلی 5 ته او راتلون کې وخت کې څه سپیسیفیک اناونسمنت نشته دی چې دا زیاتیږي صرف دا ده چې د را روان کال د شپږمې میاشت نه د پیلا تاریخ نه به راشي هغې ته به ویل کېږي کورپوریټ ټیکس نو هغه یو ښه خبره زمونږ د پښتنو دپاره دا ده چې په لیبر باندې کم از کم نشته دی یا په امپلایز باندې نشته دی او په بزنسز باندې دی په بزنسز باندې دی او په هغه بزنسز باندې به وي چې د چا د 385,000 درهم نه بره ریوینیو ده یا سیلز دي نو چې د هغې نه بره دی نو په هغې باندې به بیا 9% ټیکس لګي اوکې خدای کې بیا یو خپل پروسیجر د چا څنګه ډاکومنټس تیارول دي چا ته جمع کول دي شروع کې بلک د بزنس ته ریګولریټیز نه وي چې څنګه ویلیو د ټیکس یا وی ای ټی یا ویټ کې نو دغه شانتۍ چې پہلا
کوارټر تیر شي پہلا درې میاشتې دا غي نه پس په دې خپل هم لګ لګ پوه شي او لګ غو ورته ډیټیلز ورته ملو شي نو دا راتلون کې کال د شپږمې میاشتې د 1 تاریخ نه با په دې 9 کې هغه 5 زولو او دا بوس 9 شي دا 5 چې کم دی کنه جدا ویلیو ایڈډ ټیکس ته نو د دې داسې دی چې خدای دا خبره رااله زبورت دا مکسپلین کم چې دا تاسو کم دوه قسمه ویټ ته یو انپوټ ته یو آوټپوټ ته د بزنسز د پاره دا هغه داسې ته چې تاسو کم بل چاته ورکړی وي تاسو د دې ډاکومنټس هم لګ تیار ساتي او چې کم تاسو اخلي دا هم تیار ساتي نو دا دواړه بیا تاسو کمپیر کوي چې کم اماونت دی کې بیا بیلنس راځي صرف دغه بیلنس اماونت جمع کول دي دا 5% ته دا 9% چې کم دی دا صرف کمپنیز باندې دی په کارپوریټ باندې دی نو دا غبا کارپوریټس جمع کوي د دې امپلوی سره یا لیبر سره د دې اسکایس مو کانټیکټ نشته دا چې بالکل بیل دی فیاض صاحب پروگرام ختم دی حضور کوم میسج دا وخت کې پوره نړۍ پښتانه تاسو ته ګوري او سپیشلی زموږ چې دا بیرون مل پاکستانیان دي او د خپل وطن نه ډېرې تمې د خپل ادارو نه ډېرې تمې او ډېر کال دوه کال مهنت مزدورو کې بیا وطن ته ځي نو مطلب دا دی چې سس تاسو ځین کې د دې ته به یو میسج مختصر چې اعظم دې کتن په تور کوي بس جی خبر دا چې زمون تعلق ډیر ملګرو د عدالتون نه ګیلو کې کنه هر سړی د پکار دی چې عدالت ته راځي نو وید کلین هینډز راځي کاغه په سیول سایډ دی او په فوجداري سایډ باندې جی جی نو بس امانداری ول لا غیر نه بد نور خبر دروغ ول نه دی پکار جی اوکے جی کاشف سب تاسو بس مختصر سو ته ټول نه پهلا خو زه دا ویل غواړم چې کم زم پښتانه دي په میډل ایسټ کې او اسپیشلی جی په یو ای کې دي چې دوی ته سټم هم زما ضرورت وی نو کو نور څه نوی خو د خیبر شي شخو دوی ته هر وخت شته د تاسو سره کانټاکټ کولی شي ما ته راتلی شي او زما نمبر خو تاسو سره الریډي اویلیبل دی ما ته هر 60 ایم ایم وی نو دوی ته ان شاء الله کو پاغه سات نوی نو لک سات پاسپورت ته ریپلای ملایوي کی او زبر د خپل طرف نه کوشش کوم چې څنګه هیلپ کی دی شي لیګلی دوی سره باغه چنته هیلپ کیږي نو زما خواست دوی ته چې هر کته تاسو ته هر قسمه قانونی مسئلے بھی پیو ہی کہ نو پلیز ما ترا رس ان شاء اللہ استاد صبح زما دے طرف نہ کسان خگڑ کی گئے بہت سارے کی ڈیرما کاشف علی صاحب استاد ڈیرما سید عبد الفیاض صاحب استاد ذرا تک ڈیرما تا سرالے تے من کتن کو تم معلومات رکھو مینوالو داو دنن روز خبرونا او زتم لرم چے زمن دا درنو مل منو د دی معلوماتی خبر نو بتا سو معلومات تر لاس کڑی پروگرام وقت پائے ترسی الله جنرا کو پر روانه دی ورځ باندې بدنو معلوماتو نو مل منو سره ستاس په درنه خدمت کې حاضرېږو تر هغه وخت پرنګ په الله سپارم خپل قربا زمرد به ریته اجازه ورکړي د الله په امان.